पार्टी सूबाई वाइस चेयरमैन अलहाज आसम खान, कौमी वतन पार्टी मशरान, the Union Council of Azog, the Village Council, Januko, the PK Chappal, the Unga Organizing Committee memberano of Tilta Munga, the Tahsil Tangib, the Mukhtalif Village Council Chairmanano, स्टाफ वाटोरों पे हद मशहूर है और ख़ुसूसन जनता नागने सदे इलाके खलक आगा मशरान आगा नौजवानान जिसों को कौमी वतन पार्टी सरा मुंसलिक थी ताबुई टोलो शुक्रिया अदा कोम खुसूसन दा आत्मा तजिसेब जदे विलेज काउंसिल चेयरमैन दे ताबुई रोड हाजी खस्तर रहमान साहब और उस्ताद वाटोलो बदे खुशाल है कि बदाम लंड तन वक्त के तासो बदाम रकन तहदाद के दिल तराग ले और मुंग लम्बा इज्जत राको दा नने गुंडा दा मुंग यो तसलसल दे और दा खुसूसन नन चूंकि जदे कॉजवे मुंगा इफ्तिताह कोला रास्ता सुधा पारा दाला दे दे दीना मुतालिबा वा दे खल को दीना मुतालिबा वा और दा मंजूर शवे वा अतेर हुकूमत के सिकंदर खादा खबा दमगा जो वक्त हो आग वक्त के और दा पिंदे शपक काला उमदागा से लटकावा नन मुंगा दागे अल्हम्दुलिल्लाह इफ्तिताह उकरा और इंशाअल्लाह ताला दा सड़क बम दा जानू को नवाख लातर ज़ियारत के लिए पूरे मुंगा में इंशाअल्लाह ताला दा रसाऊ दास्तानो नटोरो मुंग सराबिना ला जानू को सरा दमुंगा मक्केना तबाख्वाना यो रिश्ता कायम अला दे इलाके के जिस कारुना दिलता दाखल कुछ जरूरियात हुआ गम वाला पूरा कर दी और इंशाअल्लाह ताला हमदा का शांति आइंदा ना पारा जिस जरूरियात या का बमुंगा उम्दे इलाके ना पारा उम्दे गरीबाना ना पारा उम्दा मुंगा बा तासुरदा अहदे तासुरदा वादरा तासुरदा दमुंगा यो कोदे कि इंशाअल्लाह ताला मुंगा बतासु पा इस सूरत के ने प्रीतियों अब तासुरदा उम्दा से शाना बचाना बना खबरों को हुए चिदा से न तरक्याती कानून न दी अब वो जदत शोरों कमा तो दमुन पवा के शिवो तो ब्याह सिकंदर खान वजीरों दागा पवा के शिवो नागा योलविया सिलसिला ना वो सिर्फ तरक्याती कानून ना तासो माने जिस तरीक़ा को माने तकलीफ लागलो और 788 दफा लगे दले वा नाकाबिल जमानत यो दफा लगे बागी की जमानत हमने की और दाखलक ज़ैतुल मियां से दाखुल रसल लागू मशरान मुंगारी की कोशिश को हम खत्म का दादका की दाखलक बेजाया उम्दा का शांति पुलिस पागे के
راغلی وو په دې باندې دا دفله کولې وه دا یو ډېره سنګینه دفله تاسو وګورئ چې عمران خان باندې دا دفله کېدله ده یو عدالت نه بل عدالت ته منډه وهي تاسو وپکې د کور نه هم نه خوځېدی تاریخونه پکې لا نه دی نو دا زموږ ستاسو یو هغه ده یو رشته ده دا رشته به همدغه شانتې قایم و دایمه مونږ په دې خفه نه وو چې دا تېر الیکشن کې خو کامیابي حاصل شوې نه وه نو الله تعالی طرفه وه دا اقتدار راتلو او تلو راتلو والا خبره ده خو ستاسو رشته زموږه دا نه ختمېږي په هېڅ صورت کې انشاءالله تعالی همدغه شانتې به دا قایم او دایمه وي مونږ که حکومت کې یو او که حکومت کې نه یو ستاسو خدمت به کوو ستاسو کوم مشکلات چې دي انشاءالله تعالی پوره کوو درونو الیکشن اوس بیا دوباره را روان دی الیکشن کې ستاسو اهمیت شته او ستاسو په هغې باندې منشا باندې ستاسو په ووټ باندې ستاسو په حمایت باندې په دې ځای نه د نیشنل اسمبلی ممبر او د صوبایي اسمبلی ممبر به منتخب کېږي مخکې تاسو ډېر د تېر الیکشن نه مخکې تاسو په موږ باندې ډېره مهرباني کړې وه او موږ سره شانه بشانه ولاړ وی او انشاءالله تعالی دا زما امید دی دا نن چې ما کوم جوش او جذبه ولیده چې انشاءالله تعالی دا جانوکو ویلیج کونسل دا بازو یونین کونسل با انشاءاللہ تعالی مخی بچه سنگا قومی وطن پارٹی گٹو انشاءاللہ تعالی مونگا دا عوامو پا آغی ماندے سیاست کو دا نور و دارو پا حمایت پاندے سیاست نکو چې هغوی کور ناست دي داسې دې ځله په دې تېر الیکشن کې داسې ډېر امیدوارانو چې د شپې اوده شوي وو دا هلته بیا دوه نیمې شپه کې دوه درې بجې خلکو راپاڅون شا به دا ګټلی الیکشن دغسې الیکشن زموږ نه دی پکار زموږ دا الیکشن پکار دی چې ستاسو حمایت مونږ سره وي داسې کاغذي الیکشن داسې د سلیکټډ الیکشن مونږ د هغې هغه حمایت نه کوو نه به انشاءالله کوو مونږ د عوامو سیاست کوو انشاءالله تعالی د عوامو په منشا باندې او د عوامو په ووټ باندې به انشاءالله تعالی مونږ تاسو سیاست په هغې کې مخکې ځو وروڼو ما ته پته ده ستاسو ډېر مشکلات دي خصوصا د ګرانۍ یو ډېر لوی بوج دی په هر یو کورنۍ باندې د بجلۍ مسله هم په دې تېر اختر کې اوس هم چې ګرمي زیاته شي د بجلي نه وي 10 ګنټې شل 15 ګنټې بجلي نه وي دا په دې علاقې باندې ډېر ظلم دی او خاص کر زمونږ په دې پښتنو علاقې باندې دا دوی دا خیال دی چې دلته دوی څوک تپوس والا نشته د دوی لپاره آواز اوچتولو لپاره څوک نشته نه دوی باندې ظلم کوی دا ظلم مونږ ته قابل قبول نه دی په هېڅ صورت کې انشاءالله تعالی مونږ به په هر صورت کې ستاسو آواز اوچتوو ګراني زیاده دا خو دا یو څو اقدامات چې وشو
دا یو څو فیصلې چې وشوې زه امید لرم چې دې سره به ورو ورو دا بیا نیم په خپل ځای ته هغه کېږي معیشت په مستحکم کېږي دا IMF تاسو په ټولو ورځې کې IMF روزانه په اخبارونو کې په ټي وي کې راځي چې IMF دا وایي IMF دا هغې سره معاهده وشوه دا ډېره ضروري په دې لحاظ دی چې دا معاهده وشي نو بیا دا نور هغې نه موږ ته مدد ملاویږي دا معاهده په ډېره مشکله باندې وشوه ځکه چې د یو پارټۍ مشر عمران خان او د هغه سره چې کوم کسان وو هغوی غوښتل چې دا ونه شي چې دا ملک نور مصیبت کې شي چې دا ملک ډیفالټ وکړي نو دا د ملک خیر دپاره دا خبره نه وه دا دوی چې کوله دوی خو غوښتل چې چونکې هغه د حکومت نه هغه شوی دی حکومت نه خو لرې شوی هم دی نو دا آئیني طریقې سره لرې شوی دی څو غیر آئیني طریقې سره نه یې لرې شوی او هغې نه پس ده چې کوم اقدامات وکړل ده چې کوم طریقې سره دې ملک کې افراتفري پیدا وکړه خلک خو دا وایي چې عمران خان د PDM یا د موجوده حکومت د حالات رسولی دی خو داسې نه ده عمران خان په خپلو پښو باندې په خپله تبر والی په خپله ځان ته داسې حالات جوړ کړي دي عدم اعتماد چې وشو نه پکار دا و چې دیم دغه اسمبلی کې ناست وې ډېر اکثریت و ورسره اواز به یې اوچت و د ممبرانو هم دا خواهش و چې اسمبلی کې دې مونږ ناست یو دا هغه ځای نه به مونږ سیاست کوو خو نه عمران خان وی چې نه زه دې اسمبلی نه په دې اسمبلی لته وام او بس ټول ترې ووتلم دلته خبره ختمه نه شوه دا اوس هم چې کوم ټایم دی دا خو د صوبایي حکومت د تحریک انصاف حکومت د هغوی لا ټایم و پخپله د اسمبلی ممبرانو وی چې اسمبلی مه ماتوه د وینا زه ماتومه دا اسمبلی ماته کړه پنجاب اسمبلی ماته کړه یعنې ته وګوره د پاکستان ټوله جایزه چې واخلی نو د پاکستان په نیمې نه زیات بلکې درې حصو باندې د تحریک انصاف حکومت و په مرکز کې و بیا په دې دوه صوبو کې شوه پنجاب صوبه خو ټولو کې لویه صوبه ده 55% آبادي ده د هغې دا صوبه هم لویه صوبه ده دې دواړو نه خپل حکومت پخپله یې ختم کړ دا پرېږدی هغې نه پس د کشمیر حکومت هم ختم شو اوس یې د ګلګت بلتستان حکومت هم ختم شو نه دا چا غلطي ده د خپله غلطي ده او دا پرېږده دا خو ورسره دا یو سلسله روانه وه کنې دلته به دا موجوده حکومت نو خو دوی استعفا نه وی ورکړې همدغه دلته محمود خان وزیر اعلی اوسه پورې به وزیر اعلی و پخپله یې پرېښوده نو داسې سړی چې هغه د عوامو سوچ نه کوي د خپلو ممبرانو سوچ نه کوي او خپل ذهن کې چې راځي او هغه منتر دا جادو منتر والا خبرو باندې کې په هغې کې راځي بیا خو همدا حال دی دې ملک زه خو د رحمت خدمت نه دی کړی زه خو د څلور کاله کې ده وی چې ما
زبردار معیشت کی کما گاڑی بخاطا کم ہر بخاطا کم اس جو رکھ بسن روڈ کا رکھے اور بیا دا یو کال دا سیم دا سے تشدد سیاست کو دے پولیسوں نے وہ نداغے پاگے کی منصوبہ جو دا سے منصوبہ بندی سے ہوا چیزا ٹولو فوجیانو سامنے تنصیبات جو پاگے مانے حملہ اور ٹولو مانے حملہ اکڑا دا سے حملہ کو ہندوستان ہم با ممال نشو کولے دا غوی بخواهد چه خدا سے حملہ نشو کولے چه کم دردی دا کارکنانو دا دپا منشا مانے دا وشوان دا غی نقصان 4 کروڑ سے دے ملک کروڑ سے دا عالمی دنیا کے زمونگا بدنامی وشوا خود دا پریمانے پروانشتا اوسم بھائی پرونے ویلی دی کہ دا کو سخبر چیز جی ایس کو مکتا آقشواو فلانی دے کی دا کی گا فلانی دے کی دا کی گی آپ آتا بھوڑنا بات کرنا تاکو دا کور کمانڈر کور سو داو تاکو دے چکدرے کے آگا چیزے کلاچی دا آگا دے اسو دولا آگا نے ٹوپکی اوڑے دا سے نور درنے کے ہر دے کے تاکو سیاست کے خدا دو پورمن طریقے سے رکھنے وے احتجاج دا حق ہو دے کہ مگن سنوائیو کیا حق نو کو پورمن طریقے سے رکھنے وے داگے بزیاد اثر ہو خدا کم واقعات چوٹ کرل اور دیکھئے اخبر نوجوانان داوی ذہن ہے دا سے زہر آنود کردے دے چاہوئی ہوئی چی بس 800 خبریں ہوئی چی بس دا عمران خان صحیح ہوئی ہو بدا نور 800 غلط تھی دو خو بدا کرپشن اور دا ٹول کرپٹ دی اور دا دی اور آگا دی اور پیمل این پسیدہ شہباز اور نواز اور زردانی رہے یا دو چلا کرپٹ دی وہ چلا تکی سن روزی دا بلا رس ورزہ پدے کے بگوان روزی تو وہ دا سعودی عرب نا توفہ وطا ملوشے ہوا گڑے وطن نورم شیدنو باقی ماندے خانقابہ تصویرو دو خواہ گڑے پڑا داگے کی پلاو پڑا ندار اس سے مطبل کیا تکوتا نشی پخبلا اس آگے داگے اس دا سامنے شیدنو چی روزی میدان تھا دنے وہ اس مقابلہ کیا منگا وہ سنوائیو کہ آج تک کی گی پہ انصاف سر بکی گی شہادتون سر بکی گی خدا سے نا کہ داکم عدالتونا اور خاص کر سپریم کورٹ کے داموں میں تدننی اڑے تلے کہ یو سڑے پر ریمانڈ باندھی بیو کیس کے اور کہ سپریم کورٹ ترو باڑے اور ایک بڑی خوش ہوئی ہے آپ سے مل کے پروٹوکول لیول ورک اور مرسیڈیز گاڑی کے لوگوست ابھی آتا ہے کہ خواہ خدا حافظ ہو بھی ریسٹ ہاؤس پیس کو لے جاؤ آتا ہے روٹین جو سے آتا ہے سر دوستان ملو کے آتا ہے کہ مہربانی کر کے کل عدالت میں پیش ہو جائے دا دی طریقے سے دا جان خودی ہوئی چی بس مونگا پدے مدے دا انصاف دیو مونگا دا بالکل انصاف نمانو دا انصاف سر رجاتے شویدے اور دے نتیجہ بخدی میر احمد جناب عبداللہ احمد خان شیر کو قومی وطن پارٹی کارکنان قومی وطن پارٹی نر لیڈر تکا لیڈر شیر کو نر لیڈر شیر کو قومی وطن پارٹی ماتا پتہ نا کیا کارکنان پکے دیر داسی ہو چاہوئی نا سمجھو نوجوانان نا سمجھو اگر یو عرب یو کروڑ نو کرے کولا ورنکڑے وہ ذہن والا خراب کو اگر ذہن خرابی دو سرا ابو یوسم چی متوائے دیر خبرو دو کر بچنا دامو گا نمانو
زمونږه بس تاسو صرف دا درخواست دی چې څه حقیقت دی هغه منل پکار دي چې څه د ځمکې څه حالات دي هغې مطابق تلل پکار دي دا کو کم صورتحال چې جوړ دی او دا یو صرف په دې ملک کې دا منصوبه بندي نه وه شوې دې خو هر ځای وایي کہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے مجھے مار رہے ہیں زما دا مصیبت تے دامرا عدالتوں کے پیش کیے گم نو ددو ولی بسو کے وجنی دیسو کے موجنی دے عدالتوں برابر مقابلوں کی وکیلان وکیل کی اور کو صحیح معنوں کے فیصلہ ہوا خدا سے وہ ججا نہ کہ دے بے دباؤ واجی اور وہی وچی راجا بشر شلا مقدموں کے تازہ زمانت در گوما دا پاکستان کی جدہ سے نہیں شوی مختلف دیر دا اس پہ اختلاف لیڈران پادشی بھی دی عدالتوں سر کم رویہ وا اس وقت کم رویہ دا دا عدالتونو چې دا کم کارکردګي ده دا زما په خیال په تاریخ کې داسې کارکردګي موږ نه لیدلې خو انشاءالله تعالی زموږ دا امید دی چې چا په دې 9 مئی او 10 مئی باندې چې کوم هغه شو دا سنګین واقعات دي د ملک لپاره د هغې خلاف موږ غواړو چې هغه خلکو ته چې څوک په دې کې ملوث و هغوی ته دې سزا ملو شي او دا ملو شي بیا آئنده لپاره داسې نه کېږي موږ په دې علاقې کې په دې خوره باندې ستاسو زمونږ مشترکه حق دی ستاسو عزت زمونږ عزت دی ستاسو غیرت زمونږ غیرت دی ستاسو کامیابی زمونږ کامیابی ده خدا نخواسته ستاسو ناکامي زمونږ ناکامي ده او په دې هغې باندې الیکشن وشي خو ګټه ده دا ټولو ګټه ده دا صرف زما یا سکندر خان ګټه نه دا د ټول د علاقې ګټه ده د علاقې خوشحالۍ لپاره دا موږ غواړو چې دا علاقه نور هم ترقي وکړي دا موږ چې کوم یو سفر شروع کړی و د حیات محمد خان شیرپو شهید د وختونه او بیا دا یو تسلسل روان و دا سفر موږ هم دغه شانتې مخکې بوځو او دا علاقه د خوشحاله آباده او ودانه وي او انشاءالله تعالی د دې لپاره به موږ ورځ او شپه کوشش کوو ستاسو ډېره مهرباني ډېره شکریه